بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زمونږ په سټاپ واچ باندې دی. دغه شان سټاپ واچ به د دې کنسټرکشن او د دې ټایپس په دې لیکچر کې ډسکس کوو. نو سټاپ واچ تعریف کوو. سټاپ واچ څه دی؟ It is a device which is used to measure specific interval of time. دا داسې یو قسم ډیوایس دی چې په دې باندې به مونږ د وخت خاص وقفې دا معیار کوو. لکه عام جنرال خو مونږ د ټایم دپاره واچز استعمالوو چې یاره دومره بجې دي، دومره منټونه دي، سیکنډونه دي. خو چې کله مونږ یو خاص کار کیږي یا فرض کړئ یو ګیم سټارټ کیږي یا څه ایکسپریمنټ کوو، نو د سټارټینګ دپاره رسا تر اینډه پورې دغه معیار کوو چې دا څومره ټایم اخلي. یا فرض کړئ یو کس دی رننګ کوي یا بل داسې یو واقعه کیږي، نو د هغې د میجرمنټ دپاره به مونږ سټاپ واچ استعمالوو. نو دا انوینټ کړی چا دی؟ سمیول واټسن واز د فرسټ ټو میک ا سټاپ واچ. دا سمیول واټسن چې دی دا اولنی هغه ساینټسټ دی چې د سټاپ واچ جوړ کړی و. کنسټرکشن کې د دې سره راځي. نو اټ از میډ فرام کامن منرل کارډ کوارټز. دا د کوارټز نه جوړ دی او دا کوارټز په خپله څه شی دی؟ دا د اکسیجن او د سلیکان نه جوړ دی. اوس دا سټاپ واچ په څو حصو باندې مشتمل دی؟ نو د بیسیکلي دوه حصې دي، یو ته فیس وایي او بل ته وایي ایکشن بټن. نو فیس د دې څه شی دی؟ بالکل مخامخ چې کوم موږ ته د دې سټاپ واچ شکل ښکاري دې ته د دې فیس وایي. په فیس باندې به موږ څه کوو؟ په ایکشن بټن. نو فیس ان د فیس ټایم ډیټا از ریکارډډ. په فیس په څه کار کیږي؟ په دې باندې به موږ د وخت چې کوم ډیټا ده دا به پرې ریکارډ کیږي او د انالاګ هیز هینډ while digital shows in the screen in the form of digital. اوس په دې یو زموږ سره دغه چې دي دا سټاپ واچ دا دوه دي چې یو ته میکینیکل انالاګ یا میکینیکل سټاپ واچ ته یو ته انالاګ سټاپ واچ وایي او بل دی ډیجیټل سټاپ واچ. نو په انالاګ کې به زموږ سره هینډز استعمالیږي. هینډز مطلب ستنې، یو به کې د سیکنډونو ستن وي بل به د منټونو وي. نو په دې فیس به موږ ته په دې میکینیکل سټاپ واچ باندې صرف دغه دوه ښکاري. او کوم چې دا ډیجیټل سټاپ واچ دی څنګه چې نوم نه ظاهر دی ډیجیټ دغه ته وایي حصو ته وایي. نو په دې فیس به موږ ته چې دا کوم ډیټا راکوي دا به د څه په شکل کې؟ دا به د ډیجیټ په فارم کې. دا خو د دې فیس شلو. اوس د دې ایکشن بټن چې په دې بټنو کار به سي. نو بوث د سټاپ واچز هیو بټن ټو سټارټ اټ. د دواړو سټاپ واچ د سټارټ کولو دپاره به زموږ څه بټن وي. a button that starts and can stop time at the same time as well as a button restart the count or to make a lap or split count into partial times. په یو وخت کې به دا بټن به د سټاپ کولو دپاره هم استعمالیږي، دغه شانته د ریسټارټ دپاره به هم استعمالیږي، د سټاپ کولو لپاره به هم دا استعمالیږي او دغه شانته په دې باندې به موږ دا ټایم سپلیټ کوو. دا اوس پر ډیجیټل سټاپ واچ کې به انشاءالله راشي. دا په څه طریقه باندې به موږ دا ټایم په دې کې سپلیټ کوو. اوس راځي میکینیکل سټاپ واچ. نو میکینیکل سټاپ واچ کې به څه وي؟ نو میکینیکل سټاپ واچ زموږ سره په دې کې یو ناب لګېدلی بالکل پر ټاپ باندې یو داسې بټن وي. نو کله تاسو میجرمنټ د دې کوئ نو که فرض کړه دا مخکې نږدې شوې وه د دې لکه اصل کې په دې کې دوه ستنې وي، دوه هینډز وي. دا یو د سیکنډونو دپاره وي او دا بل چې کومه د منټونو دپاره وي. دا سیکنډونه دا بالکل په دې منځ کې لګېدي. د دې دا کوم نیډل چې دی ستن دی دا ډېره زیات په لینت کې سیوا ده په نسبت د منټونو ده. نو هغه کې 30 سیکنډه وي. نو چې کله دوه چکره پوره شي 30 سیکنډونو نو یو منټ والا چې کوم هینډ دی نو هغه به مخکې لاړه شي، ایډوانس به شي. اوس میجرمنټ د دې څنګه کېږي؟ نو تاسو به اول ناب باندې زور وکړئ. که فرض کړه دا هاخوا مخکې وروسته وه یو ځل به پې زور وکړئ چې دا بالکل دواړه دا نیډلې چې دي دا زیرو ته راشي. چې زیرو ته راغله نو بیا به پې دوباره بیا زور کوئ نو دا به سټارټ واخلي. سټارټ والي بیا چې په کوم ځای باندې تاسو دا سټاپ کوئ نو یو ځل به بیا په دغه ناب باندې زور وکړئ دا به بیا په هغه باندې سټاپ شي. نو د دې لیست کاونټ زموږ سره څومره دی؟ 0.1 سیکنډ دی. نو چې څومره ټایم دی واخیست د کومې یو ایونټ دپاره هغه به د دې دپاره چې کومه دی دغه
میجرمنټ وشي په هغه باندې. نو it is consist of two hand دا په دوه ستنو باندې مشتمل ده. the small hand is used to measure time and minutes. اوس د small hand چې دا به په دې باندې به دا ټایم موږ په څه میجر کوو؟ په منټونو باندې. while the long hand is to measure second. او دا long hand چې دا به په دې باندې به سکندونه میجر کوو. scales for each hand are marked on circular dial. اوس د ګلۍ چې دا کوم ګول ډایل دی، ډایل مطلب فیس، نو په دې باندې به د سکندونو لپاره ځان له سکیل لګېدلی او د منټسو لپاره ځان لګېدلی. To measure the time both the hands are set at zero by pressing and releasing the knob. اوس چې موږ ټایم میجر کوو نو دواړه هینډز به څه وکړو؟ دا به زیرو ته راولو. by pressing and releasing the knob. دا ناب نه دی، دا به پریس کړو او بیا به واپس پرېږدو. as the knob is pressed and released again the watch start. اوس چې دا ناب څنګه موږ پریس کړو او بیا ریلیز کړو نو دا به څه وشي؟ سټاپ واچ به سټارټ والی. when the second hand complete two rotation of 30 seconds the minute hand advance by 1 division. اوس کله سیکنډ هینډ دا سیکنډ چې کوم هینډ دی ستن ده دا دوه چکره پوره کړي، ټو روټیشن، منټ هینډ به یو ډیویژن به دا ایډوانس شي، مطلب هغې به مخکې لاړه شي. when want to stop again press the knob. the watch is stop and note the time its list count is 0.1 second. اوس که موږ دا سټاپ کول غواړو نو بیا به په ناب باندې زور کړو او پرېږدو، څه به شي؟ ناب به سټاپ شي او موږ چې کوم د ایونټ میجرمنټ کوو هغه ټایم به موږ ته په دې سرکولر ډایل باندې شو شي او د دې لیست کاونټ څومره دی؟ 0.1 سیکنډ دی. اوس د ډیجیټل سټاپ واچ څنګه د نومونه ظاهر دی، د دې میجرمنټ به موږ په څه کې کوو؟ په ډیجټ باندې به کوو. نو په دې کې اصل کې دوه بټنې لګېدلي، یو د یو سایډ دی بل د بل سایډ دی. نو د ټاپ چې کوم بټن ده دا د دې کار به څه چې کله موږ دا سټاپ واچ سټارټ کوو نو په دا باندې به زور کو داسې او بیا پریس پې کړو، بیا ریلیز کړو نو ټایم به موږ ته څه شي؟ دا به روان شي. اوس چې کله دا موږ سټاپ کوو دوباره به پې زور کړو نو بیا به دا څه شي؟ دا به سټاپ شي. بل چې کوم د سایډ ته کومه بټن لګېدلې ده لکه دا د سټاپ واچ د یو سایډ ته بټن لګېدلي بله د بل سایډ ته. اوس چې کوم دې سایډ ته بټن لګېدلی ته سیکنډ بټن وایي. دا خبره څه لپاره موږ استعمالوو؟ د دغه دوه فنکشن دي. یو فنکشن دا دی چې کله موږ میجرمنټ وکړو په ډیجیټل سټاپ واچ باندې دغه خو موږ ته راغلی چې هر څومره میجرمنټ وکړو. اوس که دا موږ واپس زیرو ته راولو نو په دې سیکنډ بټن باندې به زور وکړو، دا به پریس کړو نو دا دغه به موږ ته ټوټلي زیرو زیرو شي دا سټاپ واچ. بل د دې یو فنکشن بل څه دی چې په دې باندې به موږ ټایم به سپلټ کوو. د سپلټ دپاره به څه کار وکړئ؟ که فرض که تاسو په دغه باندې یو ځل زور وکړئ، یو ځل پریس کوئ نو تاسو به دا ټایم سپلټ کړئ. که فرض که دې نه ته سټارټ هلې یو پوینټ ته ورسېدې نو په هغه باندې د زور وکړو نو په دغه باندې به اوس دا ټایم څه شي؟ دا به سټاپ شي، سپلټ به شي. سپلټ مطلب په دوه حصو کې به تقسیم شي، جدا جدا به شي. نو دا سپلټ ټایم به ځان لري او دا ټوټل ټایم به ځان له روان وي. اوس که فرض که دغه پوینټ ته ورسېد بیا دغه نه سټارټ هلې نو بیا به پې زور وکړي نو دا سپلټ ټایم دی دا به په ځایم دغه به هم روان وي. دا کوم سپلټ ټایم چې دی په دې باندې زور وکړو دغه خو په ځای سټاپ شو او بیا به هم دا ګړۍ روانې. دا به دا ټوټل میجرمنټ تاسو له دا درکوي چې یاره فرض که ته یو پوینټ نه لاړې بیا د هغه باندې سټاپ شو بیا روانې نو دغه پوینټ پورې به هم تاله دا ټایم سپلټ کوي. او بل په دې کوم ډیجټ دي دې چې را روان دي داسې د سټارټ نه د اخره پورې نو تاسو له به ټوټل ډسپلی هم درکوي. نو دې دوه فنکشن شو. نو ډیجیټل سټاپ واچ اټ از ا سټاپ واچ وچ شو د ټایم ان ډیجټ. په دې کې به موږ ته دا ټایم په څه کې شو کوي؟ دا به په انسو کې شو کوي. اټ کنسسټ اف ټو بټن. دا په دوه بټنو مشتمل دی. د ټاپ بټن از پریسډ the timer starts and by pressing again the time stops and elapsed time is display. اوس چې دا ټاپ بټن تاسو پریس کړئ نو ټایم به ستاسو سره سټارټ شي او که بیا یې دوباره پریس کړئ نو دا ټایم به څه شي؟ دا به سټاپ شي. او چې کوم الیپس ټایم دی مطلب دی گزرا ہوا چې کوم وخت دی دا به تاسو ته په سکرین باندې د ډیجټ په صورت کې شو کړي. د سیکنډ بټن از یوزډ ټو ریسټارټ د سټاپ واچ. اوس چې دا کوم د سایډ ته سیکنډ بټن ده دا به سره باندې استعمالېږي. په دې باندې به مونږ د سټاپ واچ ریسټارټ کوو
بل یو فنکشن خو دا شو بل سره it is also used to record the split time دا د ټایم د سپلیټینګ دپاره مونږه استعمالولی شو چې هغه ټایم پې مونږ ریکارډ کوو when split button is pressed while watch is running the display freezes allows the elapsed time to records but the watch continue to running to record the total elapsed time اوس په لکه بیا په دغه باندې مونږ زور کوو نو دا سپلیټ ټایم به ځان له مونږ ته شو کي او دغه شانته د ټوټل ټایم والا چې کوم ډیجټ دي دا به روان وي داسې په مخ کې pressing the split button a second time to resume display of total time اوس که پنګه د سپلیټ بټن به په دې باندې زور وکړو نو مونږ ته به دا ټوټل ټایم څه کي دا به ډسپلی کي نو د ډسکاونټ اف اټ از 0.01 سیکنډ نو د دې ډسکاونټ څومره دی 0.01 سیکنډ دی مطلب دا په دې باندې به میجرمنټ مونږه د سیکنډ د سلمې سې پورې شو کولی او میکینیکل سټاپ واچ یا انالاګ په هغه باندې به د سیکنډ د لسمې پورې کولی شو هغه د 0.1 سیکنډ